سکڼی سکڼی ماښام حیران حیران په ځمکه پروت دی، سایه ده که د زلفو کهکشان په ځمکه پروت دی. تعویض چېرته شیطان راباندې کړی زما خدایه، تر دغه کاڼي لاندې مې ایمان په ځمکه پروت دی. بس ستا په لور روان شوم بې وزره ستا دیدن لا، زما د ناپوره هیلو جهان په ځمکه پروت دی. د وخت په آینه کې په خپلو سترګو وینم یو تږی قلندر پر سپین میدان په ځمکه پروت دی. د وخت په آینه کې په خپلو سترګو وینم یو تږی قلندر پر سپین میدان په ځمکه پروت دی. د ریز مریز ګلاب غوندې چې پاڼې پاڼې ښکاري، مات ګوډ وجود مې دا رنګه ویران په ځمکه پروت دی. ایاز و خپل محبوب ته په سپېڅلي عقیدت بیا و پورې دروازې ته پریشان په ځمکه پروت دی. د خوب او خیال د مصلحت بازار مړ دې کړمه، بس دی د کرب او وضعیت بازار مړ دې کړمه. چې رسېده په یو صورت هم تر تا نه دي ممکن، د محبت د عقیدت بازار مړ دې کړمه. اوس خو د ژوند تمامې لارې رانه ورکې بوله، ای د خواهش د ضرورت بازار مړ دې کړمه. یم د خپل ځان په سایې باندې بدګمانه پاتې، د لیونتوب د مروت بازار مړ دې کړمه. چې شوم به تا ته نږدې تا به رانه ځان کتلو، د یارانې د نزدیکیت بازار مړ دې کړمه. زه دروغجن نه ومه او ته شاید نه وې صادق، زه دروغجن نه ومه او ته شاید نه وې صادق. ای د وصال د نبوت بازار مړ دې کړمه. نشو خبر ایاز تر اوسه ستا په یو حقیقت، د عاشقۍ د صداقت بازار مړ دې کړمه. بیا ولاړ یم د ګلانو په هجوم کې، یم د څومره قاتلانو په هجوم کې. بس دعا راته کوه ګودره یاره، یم راګیر د غمازانو په هجوم کې. راته ښکاري ښار کوڅې او دیوالونه، وارخطا د بلاګانو په هجوم کې. ما سره زما په خوا کې ولاړه یو سایه د محرومیانو په هجوم کې. ما سره زما په خوا کې ولاړه یو سایه د محرومیانو په هجوم کې. پورته کړي مې دي کاڼي د لاسونو، لا حاصل د دعاګانو په هجوم کې. یو کافر ښکلی تیر او بل را تیر شي، یو کافر ښکلی تیر او بل را تیر شي. حق حیران یم د کهړکیانو په هجوم کې. څنګه ښکارې رښتیا ووایه ایازه، لیونی د لیونیانو په هجوم کې. څنګه ښکاري رښتیا ووایه ایازه، لیونی د لیونیانو په هجوم کې. په نه خبره مروره زندګي و زما، راته په سرو سترګو ولاړه تنهایي و زما. کټ مټ د وخت په یو سایه وم بدل شوی شاید، نه زما شور و را سره نه خاموشي و زما. زه د دې ښار د دیوالونو چوپتیا وخوړمه، په همدغه سوب د زړه دنیا زخمي و زما. خپله سایه چې به له ما سره ګویا نه شوله، دا به ملګرو یوه لویه خوشحالي و زما. خپله سایه چې به له ما سره ګویا نه شوله، دا به ملګرو یوه لویه خوشحالي و زما. ناس په کمره کې په کټ باندې وم چورتونو وړی، ناست په کمره کې په کټ باندې وم چورتونو وړی. زه وم ملګرې را سره بې زباني و زما. دواړه سپېره وو د سفر په خاورو دوړو باندې، له ما سره سره روانه بې وسي و زما. ایازه بیا شوه را په یاده هغه تېره پېښه، چې زه به مړه شوم نو ژوندی به محرومي و زما. یو سړی دی له محرابه سره ژاړي،
هم کلام دی له ګلابه سره ژاړي. بیا یې شمار کړلې شاید خپلې ګناوې، بیا له خپله احتسابه سره ژاړي. څوک د یار د جدایۍ له ډېره درده ټپې وایي له سرابه سره ژاړي. یو پاگل په یوه لوږه لار روان دی او د چا له خیال و خوابه سره ژاړي. پکې هغه څهره نه ښکاري حیران دی، بس ولاړ دی له تالابه سره ژاړي. پکې هغه څهره نه ښکاري حیران دی، بس ولاړ دی له تالابه سره ژاړي. مسافر ناست د طوفان له ډېرې ویرې په کښتۍ کې له ګردابه سره ژاړي. لیونی له کومه درده خبر نه یم، کتاب وایي له کتابه سره ژاړي. ته هم را سره وې ستا یادونه را سره و ټول، او تر بالښت لاندې ستا عکسونه را سره و ټول. زه هم پټه خوله ویده ویده ورباندې وم روان، خار و او خاموشه سړکونه را سره و ټول. ناست وم د ویده ویده ماښام په مړاوې غېږه کې، بس لوګی لوګی بیابانونه را سره و ټول. یو عجبه شور و را سره ملګری سم روان، زه وم او د ویرې اوازونه را سره و ټول. وم ولاړ د وخت د آرزوګانو په هجوم کې بیا، وم ولاړ د وخت د آرزوګانو په هجوم کې بیا، غوټه کې زما خپل امیدونه را سره و ټول. پاتې مې زړګی تر چناره لاندې شو له تا سره، زه چې شوم راستون کور ته زخمونه را سره و ټول. مخه رڼاګانو شاید بل طرف ته کړې وه، تورې سایې او تور ماښامونه را سره و ټول. بس یو تصویر په ساحل باندې جوړومه ناست یم، د خپل وجود په قبر خاورې بادومه ناست یم. پر سر د ځمکې د سرونو د بقا لپاره لارې کوڅې د وحشتونو ورانومه ناست یم. له یو عجبه اذیته سره مخامخ یم، بس سګرټونه بلومه مړه کومه ناست یم. د صبر درختې ته مې هسې شا وهلې نه ده، په دې ویران حرم کې خدای آبادومه ناست یم. د صبر درختې ته مې هسې شا وهلې نه ده، په دې ویران حرم کې خدای آبادومه ناست یم. په کار زیاتي دی د بلال غوندې اذان برملا، تر څو به دلته خپلې سترګې پټومه ناست یم. ستا انتظار دی په لیدو دې سړومه سترګې، ستا انتظار دی په لیدو دې سړومه سترګې. تسبیح د اوښکو دیواله ته اړومه ناست یم. د شاعر خیال یم ایازه، د ژوندون په نامه ځان ته یو کور له دې وریځو جوړومه ناست یم. وایه نصیبه ژوند به څنګه ستا په خیال تیروم، ژوندی یم شکر دی لاسونه په دیوال تیروم. له تنګدستۍ په لوڅو پښو پر واوره یم روان، ترخې لمحې په ورین تندي د ماهو سال تیروم. کاږم عکسونه پر دیوال د خپلو بدو ورځو، نور پاتې عمر په هنر او په کمال تیروم. لا مې له سره د تېر کال لوګي شړلي نه دي، وحشت به څومره په ځان باندې د بل کال تیروم. لا مې له سره د تېر کال لوګي شړلي نه دي، وحشت به څومره په ځان باندې د بل کال تیروم. د ورځې خپل غمونه شمارم، د شپې شمارم ستوري، عمر په څرنګه میړانه په زوال تیروم. ساز مې خوښ دی د ډمانو په مذهب یم، د یو څو هنرمندانو په مذهب یم. چې سندرې په جومات کې راته وایي، زه د داسې بدمستانو په مذهب یم. ته د شپې له تورو زلفو بوسې اخله، زه د سپینو رڼاګانو په مذهب یم.
ته د شپې له تورو زلفو بوسې اخله، زه د سپینو رڼاګانو په مذهب یم. زه په کور او میخانه کې مستی غواړم، دا د څرنګه رندانو په مذهب یم. چې وزان ته ټپې وایي په ګډاوي، د خودسرو لیونیانو په مذهب یم. له دغې سیمې له دې خاکه چېرته لرې شور دی، بې زبانۍ له دې وطاقه چېرته لرې شور دی. غپا د سپیانو د یو ټکه د ضرور لوېدلې، ته خو غوږ ونیسه افلاکه چېرته لرې شور دی. ته به د مرګ د یو وبا غوندې خوره ده په خاک، شپې د رڼا دروازه واکه چېرته لرې شور دی. د ژوند سندرې چا وژلي دي نن ځکه د وخت، کاهن وتلی دی له واکه چېرته لرې شور دی. بیا به خودکش د بازار میان په وینو وي لړلی، ایازه پیښه المناکه چېرته لرې شور دی. وخت رښتیا دي که په ویښه ورځ خوبونه ګورم، ستا په البوم کې زخم زخم تصویرونه ګورم. رڼا د وصل لا تر لرې لرې نشي لیدی، لوګي د هجر یا سایې او ځنګلونه ګورم. خاورې قسم دی هیڅ بې هیڅه ویرېدلی نه یم، ستا په وجود باندې د خاورو بارانونه ګورم. که ښکارې صرف راته ښکاري زیړې زیړې کوڅې، وارخطا شوي د خپل کلي دیوالونه ګورم. که ښکاري صرف راته ښکاري زیړې زیړې کوڅې، وارخطا شوي د خپل کلي دیوالونه ګورم. اوس مې د اوښکو په ځای وینې له دې سترګو څاڅي، زما په وینو باندې سره د وخت لاسونه ګورم. چا لګولي ناتمامه تماشه د بیلتون، چا لګولي ناتمامه تماشه د بیلتون. پراته په ځمکه وینې وینې اندامونه ګورم، ستا په دیوان کې زموږ ستړي وطن حال دی رقم. ستا په دیوان کې زموږ د ستړي وطن حال دا رقم. ایازه زه پکې زخمي زخمي شعرونه ګورم. دی د فراق د تورو تورو ماښامونو باران، خدای مهربان دی وبشي ستا د یادونو باران. د دغې خاورې په سپېره تندي لیکلي دي چا، دلته به ونشي د سرو او شنو ګلونو باران. د شپې په خوب کې محبت را سره غاړې واته، د شپې په ما و یاره ستا د تصویرونو باران. عجب موسم و وارخطا و دیوالونه د ښار، پاس له اسمانه ورېده د ګمانونو باران. عجب موسم و وارخطا و دیوالونه د ښار، پاس له اسمانه ورېده د ګمانونو باران. ستا له تورتمه شپې امکان لري که نه یې لري، ستا له تورتمه شپې امکان لري که نه یې لري. چېرته به ووري د زلفو د شالونو باران، سرې او شنې کله به په موږ دا ستا له بامه څخه ووري نری نری د مینې د رنګونو باران. دلته به خلک ناګهانه شي له ویرې بیران، دلته که وشوه چېرته بیا د اوازونو باران. د هرې سترګې نه ډیوې لوېدې یا ستوري لوېده، وهلته بیا د مرورو څراغونو باران. د هرې سترګې نه ډیوې لوېدې یا ستوري لوېده، وهلته بیا د مرورو څراغونو باران. ایازه ویره مې په ذهن مسلطه ښکاري، که هسې وینم د سایو او طوفانونو باران. نه مې هېرې ستا خبرې نه په یادي، آرزوګانې دې له ما سره ابادې. ورڼا ته ودرېږي دیوالونه، و تیرو ته دغه ټولې لارې وادي. پر میدان هغه ولاړه درخته وینې، اندامونه یې له تن څخه جلا دي. پر میدان هغه ولاړه درخته وینې، اندامونه یې له تن څخه جلا دي. وخت تا په مخه کړی یم دلته، وخت ستا هغه غمونه مې په شا دي. زه خو ځکه په ژړا یم چې ته نه یې، ستا عکسونه راته ولې په ژړا دي.
دروازه را پسې وخت د بنده کړې دیوالونه د کمرې راته بلا دي. دروازه را پسې وخت د بنده کړې دیوالونه د کمرې راته بلا دي. راته ښکاري د ډیوو اوښکو په شانې د اسمان ستوري ایازه په دعا دي. زه یم یوه ښکلې ښاپېرۍ ده د سیند غاړه ده ما سره ملګرې لیونۍ ده د سیند غاړه ده. خدای د محبت په ګلابي شونډو شپېلۍ وهي شاوخوا شرنګا د بدمستۍ ده د سیند غاړه ده. خپل ځان ته حیرانه د دریاب په آینه کې ده یو ساده باده غوندې جینۍ ده د سیند غاړه ده. خپل ځان ته حیرانه د دریاب په آینه کې ده یو ساده باده غوندې جینۍ ده د سیند غاړه ده. ناسته ده غوښتنه ترې د یو پاخه تعویض کوي ناسته ده غوښتنه ترې د یو پاخه تعویض کوي بس یو ملنګ ته په زارۍ ده د سیند غاړه ده. یو تنها سړی دی په ویده غوندې ساحل ولاړ او ویده فضا د خاموشۍ ده د سیند غاړه ده. عکس د محبت دی که ښکلا ده د یو ښکلي خیال نښه د یو ښکلي زندګۍ ده د سیند غاړه ده. تا سره قراره د یو خواږه تسکین ملګری دی ما سره سایه د بیزارۍ ده د سیند غاړه ده. شاید ژوندی یم د دغه سعادت دپاره ویښ یم ټوله شپه د ښار د حفاظت دپاره. دا خودداري به تاله خپل مقام درکوي منډې څوک نه وهي د خپل قد و قامت دپاره. بیا په هغسې لیونتوب منډې وهمه پر دښت بیا راوتلی یم ستا د تلاوت دپاره. بیا په هغسې لیونتوب منډې وهمه په دښت بیا راوتلی یم ستا د تلاوت دپاره. نه به دې دا جاه و جلال وي نه چوکۍ نه ماڼۍ را سره کلی شو تیار د بغاوت دپاره. و تا ته ګورم ښاپېرۍ او ثوابونه ګټم خدای پیدا کړی یم ستا د عبادت دپاره. و تا ته ګورم ښاپېرۍ او ثوابونه ګټم خدای پیدا کړی یم ستا د عبادت دپاره. اسمانه ستا وسرې سحرې ته بیا په ویره ګورم په انتظار دي خلک بیا د بل قیامت دپاره. اسمانه ستا وسرې سحرې ته بیا په ویره ګورم په انتظار دي خلک بیا د بل قیامت دپاره. ایاز راشه زیات دق د جدایۍ کړمه مړ څوک به راځي دلته زما د عیادت لپاره. لکه دا ورځ چې له دې لمره سره منډې وهي داسې دا خلک له خطره سره منډې وهي. د نصیب سترګې بدنصیبه شوې له اوښکو ډکې وخت څنګ په څنګ له ستمګره سره منډې وهي. په استقبال ورته ولاړې تاریکې دي د شپې لمر په نه زړه له مازدیګره سره منډې وهي. په دغه ځغل کې لیونی د جانان پلونه غواړي د آرزوګانو له لښکره سره منډې وهي. په ازغو باندې دا د چا لپاره منډه وهم سړی به څو له مقدره سره منډې وهي. په ازغو باندې دا د چا لپاره منډې وهم سړی به څو له مقدره سره منډې وهي. ستا د ځوانۍ په میخانه باندې به وخورم قسم په تا پسې زړه له نظره سره منډې وهي. ایازه وګورم ستومانه امیدونه په ډار د ژوندانه له دې محشره سره منډې وهي. دا دښت که هغه دښت نه دی چې چرته یې منزل نه وي دا ځل به سفر د وصل دومره لا حاصل نه وي. دا دښت که هغه دښت نه دی چې چرته یې منزل نه وي دا ځل به سفر د وصل دومره لا حاصل نه وي. بیا سپیرې شکمنې دوړې کاندي استقبال زما چرته رقیبان په دغه لاره کې حائل نه وي.
عکس به لټوي د ریګستان په آینه کې ستا تا ته بیا ولاړ ستا لیونی په یو ساحل نه وي هیڅ بې هیڅه اورمه دا زه چې د زړګي د رضا خوف د جدایۍ زما په ویره کې شامل نه وي هیڅ بې هیڅه اورمه دا زه چې د زړګي د رضا خوف د جدایۍ زما په ویره کې شامل نه وي خوب کې زیړې زیړې پاڼې وینم ویرېدلی یم دې لارو کوڅو کې چرته پټ زما قاتل نه وي کله راته ښکاري خپل دیوان د تخیل جهان کله شم شکمن چې دا شعرونه د بیدل نه وي کله راته ښکاري خپل دیوان د تخیل جهان کله شم شکمن چې دا شعرونه د بیدل نه وي بیا به مو ایاز وجودونه شي اندام اندام بیا چرته دې ښار ته د ځنګل دیبان داخل نه وي